سیټرن چې د جوپیټر یا د مشتري وروسته غټترینه سیاره ده په شمسي نظام کښې، کتله یې 5.68 ضرب لس په 24 کیلوګرام ده. کیلوګرام په دې خطر راوړل سوی چې د اس آی یا سیسټم انټرنیشنل کښې هغه د کتلې اساسي واحد. او بل هذا القیاس سیټرن یا چې موږ او تاسو زحل هم ورته وایو، د زحل سیاره ضخامت د مرکز څخه بیا تر سطحې پورې 5.2 ضرب لس په 2 متره چې عبارت دی له 58,220 کیلومتره څخه، او د لمر په شاوخوا باندې په 29 کاله کښې یو مکمل دور بشپړوي. هذا القیاس د لمر څخه یې لیرېوالی 1.434 بلیونه کیلومتره دی. 1.434 بلیونه کیلومتر. د سیټرن یا د زحل وروسته یورانس دی. د یورانس کتله تر زحل یو څه کښته ده، یعنې 8.8 ضرب لس په 25 کیلوګرامه ده. تر زحل دی کوچنی سو چې ضخامت یې 2.54 ضرب لس په 2، یعنې ګوره 15.2 دا 2.54 یا هم 25,312 کیلومتره ضخامت دی. یعنې د کروي سیارې د مرکز څخه بیا تر باندني قشر پورې اوږدوالی یا شعاع 25,312 ده. او د لمر په شاوخوا باندې په 4 کاله چې یو دور بشپړوي 2.15 ضرب لس په 4 کاله کېږي. په 4 کالو کښې د مځکې له رویه یورانس یو مکمل دور بشپړوي د لمر پر شاوخوا، او د لمر څخه لیرېوالی 2.81 بلیونه کیلومتره دی. 2.81 بلیونه کیلومتره. د هغه وروسته د نیپټون سیاره ده. د نیپټون سیاره د کتلې له پلوه 1.02 ضرب لس په 26 کیلوګرامه ده. نیپټون بیا تر یورانس یو څه غټ ده. د نیپټون کتله تر یورانس غټه ده، ولې تر زحل بیا کوچنۍ ده. او د نیپټون ضخامت یا د مرکز څخه تر قشر پورې پیړوالی 2.46 په 2 چې دا هم 24,622 کېږي. 24,622 کیلومتره کېږي. هغومره د ده ضخامت. او د لمر په شاوخوا باندې یو دور دی په 115 کاله کښې تکمیلوي. دا 5.18 ضرب لس په 115 کاله کېږي. د لمر په شاوخوا باندې 115 کاله کښې یو دور تکمیلوي. او د لمر څخه فاصله 4.5 ضرب لس په 12 یا هم 4.495 بلیونه کیلومتره ده. 4.495 بلیونه کیلومتر. اخیرنۍ سیاره د پلوټو سیاره. پلوټو هغه سیاره ده چې په کال 2006 کښې پلوټو ته ډوارف پلانټ هم وویل سو. ډوارف پلانټ څه ته ویل کېږي؟ ډوارف پلانټ هغه کوچني سماوي کتله لرونکي اجسام دي چې نوري نه وي، یعنې د نورو سیارو په شان وي، او زموږ تر سپوږمۍ جسامت کم وي، او بل د جاذبې قوه یې ډېره کمه وي. یعنې دومره کمه د جاذبې قوه یې وي چې نور اجسام ځان ته نسي راکشولی، بلکې لمر تر ده ډېر ښه جاذب دی، ولو که یو جسم و د هغه ډوارف پلانټ ته ډېر نږدې او د لمر څخه ډېر لیرې وي، بیا هم هلته په د لمر قوه دومره زیات اغېزمنه ده چې د ډوارف پلانټ یا د پلوټو قوه تقریبا هلته لمر ته بلکل هیڅ نه ده. نو ځکه پلوټو بیرته د شمسي نظام د سیارو څخه وایستل سول او د ډوارف پلانټ نوم ورکول شو. خو پلوټو سپوږمۍ هم نه ده. د هیڅ یو د دا لوړ اتو سیارو سپوږمۍ نه ده. ښه، د پلوټو جسامت څونه دی؟ پلوټو د کتلې له پلوه 1.25 ضرب لس په 22 کیلوګرامه کتله لري، او 1.2 ضرب لس په 6 متره یا هم 1180 په دقیق ډول که چیرې وګورو 1180 متره د دې ضخامت دی. یعنې زموږ او ستاسو د سپوږمۍ ضخامت لا 1120 دی. دا ته سپوږمۍ لا کوچنی.
او بل په 243 کال کښې یو دور بشپړوي. 243 کال کښې د لمر پر شاوخوا باندې د پلوټو سیاره یو دور بشپړوي. د لمر څخه فاصله 15.9 بلیونه کیلومتره ده. 1 میلیون یې بل بلیون دی. بلیون 10.9 ته ویل کېږي. 15.9 ضرب 10.9 کیلومتره دا یې لرېوالی دی د لمر څخه. بل زموږ او ستاسې سپوږمۍ ده. سپوږمۍ چې مځکې ته د کهکشاني اجسامونو تر ټولو نږدې ترینه جسم دی. د کتلې له پلوه 7.15 ضرب 10.22 کیلوګرامه ده. ګوره تر پلوټو یې کتله غټه ده او ضخامت یا پیړوالی یا د مرکز څخه تر قشر پورې دا ټول دغه شعاع دا 1920 کیلومتره ده. 1.4 ضرب 10.6 متره یا هم په لنډ ډول ویلی سو 1920 کیلومتره ده. د مځکې په شاوخوا باندې د خپل دور بشپړوي. موږ تاسو ته معلوم دی په 28 یا 28 ورځو کښې او د لمر څخه فاصله خو د متغیر ده چې د سپوږمۍ دوران ده مځکې په شاوخوا کې. لمر خو دې په شمسي نظام کې تر ټولو غټ کتل لرونکی جسم دی چې د شمسي نظام مرکز بلل کېږي او د ټوله شمسي نظام 99% تشکیلوي. دا نور ټوله سیارې چې په لمر باندې راګرځي دا 1% دی. 99% یوازې لمر. لمر د جسامت له کبله ډېر غټ دی. 1.9 ضرب 10.10 کیلوګرام چې بیخي زیات غټ راځي. او د لمر شعاع 6.9 ضرب 10.8 یا هم د لمر شعاع 6,96,000 کیلومتره ده. 6,96,000 کیلومتره ده. دا د لمر شعاع ده. لمر نه یوازې دا چې خپل پر محور باندې سر راڅرخي بلکې په ملکي وی ګلکسي کې چې قرار لري په کوم کهکشان کې چې موږ او تاسو یو یا د لمر قرار لري د دغه کهکشان پر مرکز باندې هم راڅرخي بلکې پورته او کښته هم حرکت لري. یعنې خپل د محور څخه هم پورته حرکت لري هم کښته خواته. دا ټوله سیارې یو ځای د ده سره پورته او کښته خواته او په ټول فضا په ټول کائناتو کې د یو نوع د موج حرکت هم لري چې لمر روان وي. دا خو زموږ خصوصي د سیارو د شمسي نظام د سیارو په اړه باندې معلومات. مرکري، عطارد، وینس، زهره، ارت، مځکه، مارس، مریخ، جوپیټر، مشتري، سیټرن، زحل، یورانوس، نیپتون، پلوټو، زموږ او ستاسو سپوږمۍ د مځکې او د لمر په باب باندې د کتلې اړوند معلومات، د دوی شعاوې یعنې د مرکزي نقطې څخه بیا تر قشر پورې څومره پیړوالی یا ضخامت لري، د لمر په شاوخوا باندې په څونې وخت کښې یو دور تکمیلوي او د لمر څخه فاصله په څونې مترۍ یا په څو کیلومترۍ کښې قرار لري. دا مو ټوله سره مطالعه کړه. دې ته سولر سیسټم ډیټا ویل کېږي یا د شمسي نظام ډاټا او دا ډاټا د IAU یا انټرنیشنل اسټرونومیکل یونین په واسطه باندې کشف سوې او پېژندل سوې. دا په یاد لري چې زموږ او ستاسو مځکه دریم مدار کښې د لمر څخه پرته ده ولې چې په اول مدار کې عطارد هم چې زحل ده او پنځم مدار کښې جوپیټر یا مشتري چې تر ټولو غټه سیاره ده پرته ده. زموږ او ستاسو په شمسي نظام کې یوازینی ستوری لمر دی. ستوری یا سټار هغه کهکشاني جسم ته ویل کېږي چې د ځان څخه نور خپروي یا هم د فوټون ذرات خپروي. هغه ته سن یا هم سټار ویل کېږي ولې چې په سټار یا په سن کښې دننه په لمر کښې دننه د فیژن او فیوژن طریقې صورت نیسي. د انقسام او د ترکیب طریقې چې د انقسام او د ترکیب د طریقو له امله یو اندازه انرژي ازادیږي. دغه انرژي د فوټون د ذرو په شکل باندې و ټولو خواو ته په متجانس ډول سره خپرېږي چې بالاخره زموږ او ستاسو تر مځکې پورې هم رارسېږي. دا چې د لمر څخه شعاوې څنګه خپرېږي څه رقم ورې په وجود راځي د دې بحث به په یو بل درس کې وکړو انشاءالله. سپوږمۍ ته زموږ او ستاسو د مځکې نیچرل سیټلایټ یا طبیعي سیټلایټ هم ویل کېږي په دې چې په طبیعت کښې همدی پیدا سوی او د مځکې په شاوخوا باندې راګرځي په داسې حال کې چې د سپوږمۍ د لرېوالي اندازه د مځکې څخه 3.8 سانتي متر ده په کال کښې. یعنې هر کال سپوږمۍ د مځکې څخه 3.8 سانتي متر په اندازه سره لرې کېږي په اوسط بیا.
هغه فزیکي معلومات چې په دې کتاب کې به ډېر استفاده ځینې وسي هغه په لاندې ډول دی. په متوسط ډول د مځکې او د سپوږمۍ ترمنځ فاصله 3.84 ضرب لس په توان د 8 متره یا هم 3,04,000 کیلومتره. د سپوږمۍ او مځکې ترمنځ په اوسط ډول فاصله 3,04,000 کیلومتره. په متوسط ډول د مځکې او د لمر ترمنځ فاصله 149.6 میلیونه کیلومتره، یعنی تر دغه فاصله اضافه کېږي هم 152 میلیونه کیلومتره ته هم رسېږي او تر دغه فاصله کمیږي هم چې 149 میلیونه کیلومتره. ولې 149.6 میلیونه کیلومتره تقریبا یو نوع اوسط فاصله ده د مځکې او د لمر ترمنځ. بل د مځکې شعاع ده. د مځکې شعاع چې د 6.3 ضرب لس په توان د 6 متر یا هم 6.1 میلیونه متره ورته ویلی سي یا هم 6.1 میګا متر، دا د مځکې شعاع. که چیرې د کیلومتر په حساب یې وسنجه 6,370 کیلومتره د مځکې. د هوا کثافت په 20 درجې د سانتیګریډ کې او تر 1 اټموسفیر فشار لاندې 1.2 کیلوګرام پر متر مکعب ده، یعنی په 1 متر مکعب حجم کښې هغه هوا چې په 20 درجې د سانتیګریډ کښې او تر 1 اټموسفیر فشار لاندې موجوده وي 1.2 کیلوګرام کتله به ولري. او یا هم په 0 درجې د سانتیګریډ کې چون هوا اوس تر 20 درجې یو څه یخه شوه. تر 20 درجې چې هوا یخه سي 0 درجې ته راورسېږي، دا معنا لري چې مالیکولونه دلته ازدحام وکړي، سره ننوتل، تراکموالی د مالیکولونو منځته راغلی. تر هماغه 1 اټموسفیر فشار لاندې به د کتله 190 کیلوګرامه سي په 1 متر مکعب کښې، چې دې ته ویل کېږي کثافت 1.90 کیلوګرامه په 1 متر مکعب کښې د هوا کثافت په 0 درجې سانتیګریډ کښې. د اوبو کثافت په 20 درجې د سانتیګریډ کښې تر 1 اټموسفیر فشار لاندې 1 میټریک ټن یا هم 1 ټن یا 1000 کیلوګرام پر متر مکعب دی. صحیح ده چې د اوبو کثافت په اعظمي ډول په 4 درجې د سانتیګریډ کې دونې دی. په 20 درجې کې که چیرې تاسې دقیق مطالعه کوئ 998 کیلوګرام یا 998.23 کیلوګرامه پر متر مکعب راځي، لیکن هغه ډېر کوچنی مقدار دی. په دې خاطر دوی دلته صرف نظر ذکر کړی. فري فال اکسلریشن آن ارث یعنی سقوط آزاد د مځکې پر سطح باندې، سقوط آزاد د مځکې پر سطح باندې تعجیل یې 9.8 متر پر ثانیه مربع. د مځکې کتله چې په دې کتاب کې کاریږي په 15.9 ضرب لس په توان د 24 کیلوګرامه. د مځکې کتله خو نو هیچا نه دی حسابلی چې ته وه د څومره ده او نه حسابلی څو په دا رقم، یعنې چې ته د هر جسم راواخې جلا جلا یې اندازه کړې او یا ټوله سره جمع کړې، دا بالکل د امکان وتلې خبره ده، هیڅ امکان نه لري. لیکن د ځینې فارمولو، د ځینې قیمتو، د ځینې مقدارو له پلوه کتله د مځکې داسې محاسبه شوې چې 15.9 ضرب لس په توان د 24 کیلوګرام ده. د سپوږمۍ کتله 2.15 ضرب لس په توان د 22 کیلوګرامه ده، تر مځکې ډېره کمه. د لمر کتله 1.9 ضرب لس په توان د 10 کیلوګرام. په دغه ځای کې د لمر کتله که ستاسې باید 1.9 ضرب لس په توان د 10 کیلوګرام چې راونډ اف یې کړې 1.9 د دا بل نه څخه یو پر واچو پرته دا یې نه 1.9 ضرب لس په توان د 10 کیلوګرام شول. دا خو د لمر کتله شول. بل سټنډرډ اټموسفیریک پریشر آن ارث د مځکې پر سطح باندې معیاري اټموسفیري فشار څو دی؟ 1,14,000 پاسکاله یا هم په دقیق ډول 1,14,25 پاسکاله دی. که چیرې په ساینټیفیک نوټیشن په علمي روش په ډول یې ولیکئ 1.014 ضرب لس په توان د 5 پاسکاله راځي. پاسکال په معنا د نیوټن پر متر مربع، یعنی پر 1 متر مربع سطح باندې 1,1425 نیوټنه قوه واردېږي د ټوله اټموسفیر د طبقې د اثر څخه بیا تر دا پایه پورې په 1 متر مربع سطح. دا موږ تاسو ته ځینې مختاړې راکړي دي یا هم پیشوند چې ورته وایي یعنې پریفکس د ځینې واحداتو ومخ ده چې په لس په توان د څو چنده راغلی وي. د په اسانۍ سره موږ او تاسې کولی شو هغه په یو بل نامه سره ونوموو. د کار د اسانتیا دپاره لسمې حصې ته ډیسي ویل کېږي، سلمې حصې ته سنټي، زرمې حصې ته ملي، د یو کمیت میلیونمه حصې ته مایکرو
د یو واحد 1 بلیونمه حیثیت نینو دغسې 10 په توانه منفي 12 پیکو هر درې عدده چې دی څونې بالا کېږي نومونه یې غونې فیمټو ایټو زیپټو یکټو ته رسېږي دا هغه مروجه پرفکسز دی چې موږ او تاسو به په دې کتاب کې کاروو او که چیرې چنده شیو یعنی 10 چنده هغه ته ډیکا استعمالوو 100 چنده هکتو 1000 چنده کوي هغه ته کیلو ویل کېږي 1 میلیون چنده میګا 1 بلیون چنده هغه ته ګیګا وایي بیا ټیرا 10 په توانه 12 دی پیټا دا رقم 3 سره جمع کېږي په توان چې 10 په توانه 15 بیا 3 سره جمع کېږي 10 په توانه 18 اگزا زیټا تر یوټا پورې لرو او دا هم ابریویشن زر کړی دي معنا مخففات اوس که چیرې موږ او تاسو وایو چې کیلومتر په کوچنۍ کې سره وشي که چیرې وایو چې میګا متر په غټ ام سره شي که چیرې وایو چې په مثال زیټا متر په غټ زیټ سره شي مایکرومتر په میو سره ښودل کېږي نینومتر په ساده ال سره پی اف ای زیټ یو دغه زیټ چې دی کوچنی دی وای هم کوچنی دی په دې ځای کې اضعاف تکراس زیټ او وای دواړه غټ په غټو حروف سره نوشته شوي که چیرې په کوچني حروف سره زیټ او وای مو ولیدله هغه په معنا د منفي یا هم د اجزاو 10 په توان د 14 میلیون ویل کېږي 10 په توان د 9 بلیون ویل کېږي 10 په توان د 12 ټریلیون 10 په توان د 15 کوادریلیون ویل کېږي کوادریلیون او 10 په توان د 18 کوانټیلیون ویل کېږي رابطه د ځینې واحداتو معیاري مخففات او سمبولونه چې په دې کتاب کې کاریږي دا یې سمبولونه راکړي دي او دا چپه لاس ته وروسته بیا هغه د سمبولو واحد مکمل نوم رالیکلی که چیرې د ا غټ توری مو ولیدئ په معنا د امپیر دی د فزیک په همدې کتاب کښې چې موږ او تاسې کاروو ا په معنا د امپیر و د نړیوال د فزیک نور کتابونه که چیرې تاسو وګورئ کیدای شي ورې بله کوم نومونه ولري د هر هیواد هر د فزیک ټولنه ځان ته جلا جلا سټنډرونه ځان ته جلا جلا نومونه لري د هر شي په باب باندې خو که چیرې ام په دې کتاب کې ولیدئ په معنا د امپیر دی یو په معنا د اټومیک ماس یونټ یا اتومي کتله یا د اتومي کتلې واحد اتومي کتلوي واحد په یو سره ښودل کېږي اتومي کتلوي واحد یعنی کاربن 12 که چیرې پر 12 باندې وویشو کتله د کاربن 12 که چیرې خو دې پر 12 عدد باندې وویشي تا ته یو اټومیک ماس یونټ په لاس ورکوي یو اټومیک ماس یونټ یا اتومي کتلوي واحد چې دی هغه 1.6 ضرب 10 په توان د منفي 22 کیلوګرام دې ځای کې به ستاسې په یاد یو اټومیک ماس یونټ چې و 1.6 ضرب 10 په توان د منفي 22 کیلوګرامه بل ای ټي ام که مو شي ولیدئ په معنا د اټوموسفیر دی اټوموسفیر د غازاتو طبقه ده چې د مځکې پر شاوخوا باندې راڅرخېدلې ده او ټوله مځکه یې احاطه کړې ده بل بي ټي یو د برټش تھرمل یونټ برطانوی د تودوخې واحد بي ټي یو نو بي ټي یو یا برټش تھرمل یونټ یو برطانوي سیستم واحد دی دا د تودوخې واحد دی چې داسې تعریفېږي هغه مقدار تودوخه یا هغه مقدار انرژي چې د 1 پاوند اوبو د حرارت درجه 1 فارنهایت لوړه بوځي هغه ته 1 بي ټي یو ویل کېږي که چیرې د 1 پاوند اوبو د حرارت درجه 1 فارنهایت لوړه بوځي عبارت د 1 بي ټي یو څخه غټه سی په معنا د کولم ده کولم د چارج واحد دی غټه سی په سر کې درجه و په معنا د ډیګري سلسیس یا د سنټیګریډ په معنا ده سی ای ال په معنا د کیلوري ده کیلوري د تودوخې اندازه ده یا هم د انرژي ده ډي په معنا د ډې یا ورځ ای وی الکترون وولټ الکترون چې د انرژي واحد دی او بل غټ اف پر سر باندې که چیرې د درجې علامه مو ولیدل په معنا د فرنهایت ده او خود غټ اف بدون د کومې بل علامې څخه په معنا د فراد ده فراد د خازن واحد دی چې یو کولم چارج یو ور تفاوتي پوتنشل په وجود راوړي عبارت د یو فراد خازن څخه دی اف ټي په معنا د فوټ دی او جی غټ جی په معنا د گاوس ده کوچنی جی په معنا د ګرام ده اچ هنري د برقي ساحې واحد دی اچ غټ اچ کوم ولیدئ په معنا د هنري دی هنري د برقي ساحې واحد دی او دا جی گاوس چې دی دا بیا د مقناطیسي ساحې واحد دی دا د ټسلا 10,000 حصه کېږي ټسلا هم د برقي ساحې واحد دی وروسته به دلته راسي مخته کوچنی اچ په معنا د هاور یا ساعت دی
1 ساعت 1 هاور. HP یعنی هورس پاور، 1 هورس پاور 246 واټه کیږي، د توان واحد دی، کار تقسیم پر وخت. بل HZ دی یا هرتز، هرتز د فریکونسي واحد یا ثانیه په توان د -1، سیکنډ په توان د -1 ته هرتز ویل کیږي د فریکونسي واحد. بل IN په ډاټ سره په نقطه سره کوم چیرې ولیدئ په معنا د انچ دی، انچ 1 انچ 2.45 سانتي متر. غټه J په معنا د ژول، ژول د کار واحد دی یا هم د انرژي واحد دی. دا بلې خواته که چیرې غټه K وه، غټه K په معنا د کیلوین ده، کیلوین د تودوخې اندازه، تودوخې درجه راشي په SI سیسټم کښې، سیسټم انټرنیشنل کښې. KG که چیرې K او G دواړه په کوچني حروفو لیکل سوي وه په معنا د کیلوګرام ده، کیلوګرام یعنې 1000 ګرام. K مول، K مول معنا کیلو مول، 1000 مول، مول خو د مادې د مقدار واحد دی. غټ L په معنا د لیټر، 1 لیټر یا 1000 ملي لیټره کیږي یا هم 1000 CC کیږي د اوبو لپاره. LB په معنا د پاوند دی، L هم کوچنی دی، B هم کوچنی دی. LB د یوناني کلمې د لیبرا څخه اخیستل شوی، لیبرا په یوناني کلمې کښې پاوند ته ویل کیږي. LY، L هم کوچنی دی، Y هم کوچنی دی. LY معنا لایټ ییر، نوري کال، یو نوري کال چې څونه مسافه وي. نوري کال د فاصلې واحد دی. M په معنا د متر دی، کوچنی M. MIN منټ یا دقیقه 80 ثانیې کیږي. MOL کومول دی، صرف ای ځینې زده کړې ده. غټ N په معنا د نیوټن دی، نیوټن د قوې واحد دی. PA پاسکال، پاسکال د فشار واحد دی، یعنی 1 نیوټن پر 1 متر مربع سطح باندې عبارت د 1 پاسکال فشار څخه دی. RAD راډیان دی، راډیان سپلیمنټري واحد یا اشتقاقي واحد دی چې د دوه بعدي زاویه د پاره کاریږي یا مسطح زاویه پلین انګل. بل REV د ریولوشن، ریولوشن چرخش ته ویل کیږي، یو دور، یو مکمل دور ته ریولوشن ویل کیږي. بل کوچنی S دی په معنا د سیکنډ چې په ځینې کتابو کې په SEC سره لیکل کیږي، خو EC ته یې دلته ضرورت نشته، یوازې S یې لیکلی ثانیه. او بل غټه T د T په معنا د ټسلا ده، ټسلا د برقي ساحې واحد دی، ټسلا د مقناطیسي ساحې واحد دی چې یو ټسلا 10,000 ګاوسه کیږي. ټسلا ډېر غټ واحد دی د مقناطیسي ساحې. غټه V په معنا د وولټ دی، یو وولټ خو نو عبارت د تفاوتي پوتنشل څخه دی. W په معنا د واټ، واټ یعنی توان، د توان واحد دی. ژول تقسیم پر سیکنډ ته واټ ویل کیږي. کار په واحد د ثانیه کښې عبارت د واټ څخه دی. WB ویبر، ویبر چې دی د مقناطیسي سیلان واحد دی، مقناطیسي سیلان. YR یر کال، او دغه کوچني اومیګا چې ده دې ته اوم وایي، اوم د ریزسټنس یا د مقاومت وخت. رابسو ریاضیکي سمبولو ته چې په د کتاب په دغه ټکسټ کې به کار سي، د دغه سمبولو څخه به استفاده وسي چې د هر سمبول معنا یې درته لیکلې ده. اول که چیرې 2 کسري خطونه سر په سر موږ او تاسو ټولو ته معلومیږي چې هغه په معنا د مساوي ده، is equal to، یعنې دغه شی مساوي دی له دا وروسته شي سره. یو شی همیشه په یاد لري چې په انګلیسي کښې لیکنه همیشه د چپې خوا څخه شروع کېږي، د هغسې ادامه پیدا کوي تر راسته طرفه پورې. کله چې موږ او تاسې د انګلیسي ټکسټ وایو نو خو دلته یو شی لیکلي چې فرض مثال 3x بیا وروسته وایي چې مساوي دی له 2 جمع y سره، نه دا مساوي د هغه چپې خوا څخه اول شروع کېږي، مساوي ویل کېږي، بیا راسته طرف وایي. یعنې پلانکی شی چې په چپه لاس کې موقعیت لري مساوي دی دا زما د راسته لاس د حروفو سره، داسې ویل کېږي. که چیرې 3 علامې مو ولیدلې چې سر په سر وي، دا په معنا د تعریف دی، یا وایو چې سرعت د x پر محور داسې تعریفېږي چې تغیر د x پر محور نظر و وخت. لکه فرضاً په دغه ځای کې ګوره سرعت، متوسط سرعت د x پر محور داسې تعریفېږي، 3 علامې دي سر په سر چې دلتا x یعنې تفاضل د x د محور، اخرنۍ فاصله منفي اولین فاصله تقسیم پر تفاضل ده. نو په دې ځای کې دغه 3 علامې is defined as پلانکی شی داسې تعریف شوی دی لکه دغه راسته طرف ته چې دی. او بل د مساوي علامو باندې که چیرې یو بل خط راکش شوی و، دا په معنا د غیر مساوات دی، یعنې سرعت فرضاً زه وایم د دې ښه لیکم چې سرعت نه دی مساوي د تعجیل سره، بیا نو مساوي علامه ولیکه پر یو بل خط باندې سره قطع.
بل تقریبا د الفا یو بل علامه چې دا په معنا د متناسب والی دی. قوه مستقیم متناسبه ده د تعجیل سره. ګوره دا متناسب والی معنا ورکوي. لکه دلته چې همدغه علامه ده، یعنی قوه د اکس پر محور مستقیم متناسبه ده د تعجیل د اکس پر محور سره. ګوره دا مستقیم متناسب والی علامه ده. دلته لیکلي د force on an object is proportional to. ګوره force proportional to acceleration. قوه مستقیم متناسبه ده د تعجیل سره. او بل دا علامه ده is on the order of، یعنی په دغه مقدار سره دی. لکه په دې ځای کې چې راوړي دي 3 ضرب لس په توان د 3 په مقدار د لس په توان د 3 کښې راځي، یا 8 ضرب لس په توان د 7 په مقدار د لس په توان د 8 کښې راځي. دې ته ویل کېږي order of magnitude، یا هم د مقدار منظم والی یا ورنږدې والی. بله علامه د لویي ده، یعنی پلانکی شی چې چپ طرف ته نوشته دی لوی دی تر هغه شی چې راسته طرف ته نوشته کېږي یا اوس راځي. بل که چیرې خوله یې وراسته طرف ته خلاصه وه، په انګلیسي کې دا معنا لري چې زه چې کوم لیکنه کوم فی الحال لازما چپه طرف ته هغه کوچنی دی تر هغه شی چې زه یې وروسته وراسته طرف ته لیکم. بیا که چیرې 2 وارې همدغه علامه راغلي وه، خولې او چپې خواته خلاصې وې، معنا یعنې ډېر غټ دی. او که 2 خولې راسته خواته خلاصې وې، معنا یعنې ډېر کوچنی دی تر هغه. دا 2 وارې چې راغلي وه په معنا د ډېر دی، much greater ډېر غټ، یا much less چې ډېر کوچنی دی than تر. 2 علامې د دغه میګنیټیوډ ده که چیرې راغلي وې سر په سر په معنا د تقریبي ده، یعنی تقریبا سره مساوي دي. ده فرضاً دلته یو سوال دی محاسبه کړی دی، کله چې دا ګرد سره ضرب کې تا ته تقریبا داسې قیمت په لاس درکوي 209 سانتي متر مربع، کېدای شي 4 سانتي متر مربع اضافه یا 4 سانتي متر مربع کم. خو دغه علامه چې ده د تقریبي ده، یعنې تقریبا مساوي دی په دغه شي سره. بل هم دلتا اکس. دلتا اکس یعنی د اکس په محور کښې تغییر، د چینج ان اکس. دغه دلتا که مو چیرې په فزیک کښې ولیدل په معنا د تغییر، یعنی تغییر د اکس په محور. کېدای شي دلتا وای یعنی تغییر د وای په محور، دلتا زید تغییر د زید په محور، دلتا وی تغییر په سرعت کښې، یا هم کېدای شي دلتا ټي یعنی تغییر په وخت کښې. بل هم سیګما ده. سیګما د اکس آی په داسې حال کې چې آی مساوي د 1 څخه بیا تر n پورې وي، یعنی مجموعه. دې ته سم یا مجموعه ویل کېږي. سم SUM په معنا د جمع ده. د sum of all quantities، مجموعه د ټول مقدارونو د اکس آی ده چې هر څو مقدار وه هغه ټوله چې دلته په مختصر ډول سره جمع کوې په څنګه حال کښې چې د آی د 1 څخه نیولې بیا تر n پورې وي. دلته لاندې د 1 څخه شروع بیا تر په صورت کې چې هر شی لیکل کېږي تر هغو پورې وي. که چیرې اکس په 2 لینو کښې راولو، دغه لینونه عبارت دی د ابسولوټ ویلیو یا د مطلقه قیمت څخه. مطلقه قیمت د اکس په معنا د دې دی چې یعنې بغیر د منفي څخه عدد. دلته موږ اخصیص مطلق د اکس مطلقه قیمت یعنې منفي څخه مو صرف نظر کړی دی، یوازې مثبتونه یې په نظر کښې نیسو. او که چیرې ووایو چې دلتا اکس په ویکتور د صفر، یعنې دلتا اکس تقرب کړی دی و صفر ته. دلتا اکس اپروچز 0. دلتا اکس تقرب اپروچ معنا تقرب نږدېوالی و صفر ته. ډي اکس پر ډي ټي مشتق د اکس نظر وخت. The derivative of x with respect to t مشتق د اکس نظر و وخت یا t. بل بیا سیګما د اکس تقسیم پر سیګما د ټي را. حالانکه دغه د سیګما علامه نه ده، خو خیر تاسې داسې فرض کړئ چې سیګما د اکس تقسیم پر سیګما د ټي معنا قسمي مشتق د اکس نظر وخت. The partial derivative قسمي مشتق of x with respect to t نظر و وخت. او دا علامه خو د انټګرال ده چې د مشتق معکوسه عمل. کنورژن یا د واحداتو تغییر و تبدیل د طول یا د اوږدوالي دپاره همدغه واحدات چې مو نور مروج واحداتو ته یې اړولي دي، یو پر بل باندې د دوی تغییر او تبدیل دي. 1 انچ 2.45 سانتي متر کېږي. په قوس کې که چیرې اګزاکټلي وشته یعنې دقیقاً 1 انچ 2.45 سانتي متر کېږي. ګوره د انچ په داخل کې نقطه لیکلې لکه موږ او تاسې چې د مخ لکه په دا ځای کې چې مو ویل آی ان چې نقطه ورسره یې هغه ته انچ ویل کېږي. نو 1 انچ 2.45 سانتي متر کېږي. 1 متر 9.20 انچه کېږي، یا هم 3.28 یو فوټه کېږي. موږ او تاسې به 1 متر صرف دونې په یاد کړه چې 3.28 فوټه کېږي.
دا چې بیا څو انچه کېږي که درته ایر سوله چې 19.8 انچه دي که نه دي بیا نو د فوټ په ځای باندې 12.9 ولې چې یو فوټ 12 انچه کېږي او خو 12 راواخ په 3.28 کې ضرب کړه تا خپله 19.8 انچه په لاس درکوي. که چیرې دا نه زده چې یو فوټ څو متره کېږي دا خو به دې په یاد چې یو متر 3.28 فوټه کېږي نو یو فوټ دلته دې لاندې یو فوټ نوشته که به څو متر کېږي د متر لاندې اکس نوشته که هغه یو فوټ په یو متر کې ضرب که په 3.28 فوټه تقسیم فوټ به د فوټ سره اختصار سي واحد به متر پاتې سي یو به په 3.28 تقسیم کې دا د 0.304 په لاس ورکوي. بل واحد موږ او تاسو په اف پی اس سیستم شي یا په برټش سیستم شي یا په انګلیش سیستم شي د یارډ یا غز په نامه سره لرو. یو یارډ یا وای ډي چې په معنا د غز دی یو غز 3 فوټه کېږي یا 1.44 سانتي متر یا 1.9 سانتي متر کېږي تقریبا. یو کیلومتر 0.62 یو مایل کېږي کوم چیرې دا نه په یاد پر ټولو ښه مروجه واحد چې دی هغه مایل په تغیر د کیلومتر دی. یو مایل 1.609 کیلومتر کېږي یا هم یو مایل 1409 متره کېږي. اوس د متر په ځای کېدای شي ته 3.9 کې 3 راواخه په 1409 کې ضرب که 5280 په لاس درکوي نو یو مایل 5280 فوټه کېږي. یو مایکرومتر یعنی د متر میلیونمه حصه یعنی 10 په 6 باندې تقسیم چې کله سرعت ته یوسې 10 په 6 کېږي 10 په 3 نینومتر کېږي ولې چې نینو 10 په 9 دی 10 په 9 چې کله په مخرج کې 10 په 9 ورته نوشته کې چې سرعت یې بوځي 10 په 9 کېږي یعنی 10 په 6 خو دي پکې کې 3 نور سره. یو لایټ ایر د فاصلې واحد دی یعنی نوري کال نور چې کله په حرکت پیل وکړي نو خو یو نور تقریبا په تقریبي ډول سره 3 لکه کیلومتره فاصله په یوه ثانیه کې طی کوي. که چیرې همدغه نور د یو کال لپاره امتداد پیدا کړي څومره فاصله به دی طی کړي په یو کال کې په یوه ثانیه کې 3 لکه کیلومتره فاصله طی کوي نو یو کال به څومره فاصله طی کړي بناءً یو لایټ ایر یا یو نوري کال چې دی هغه 9.41 یو ضرب 10 په 15 متره کېږي. 10 په 15 ته موږ اپتسې پیټا وایو په غټه پی سره شي په غټه پی سره ښودل یعنی کولی سې چې ولیکې چې یو لایټ ایر مساوي کېږي په 9.41 یو پیټا متر سره. بل د طول یا د فاصلې لپاره غټ واحد چې دی پارسک په کوچنۍ پی سی سره لیکل کېږي. یو پارسک د طول هغه واحد دی چې 3.26 نوري کاله کېږي 3.26 نوري کاله. که چیرې د نوري کال په ځای د متر همدغه واحد کښېږدې 9.4 پیټا متره سره ضرب یې کې 3.09 ضرب 10 په 14 متره کېږي یا 10.9 پیټا متره کېږي. بل هم د سطحې واحدات یو متر مربع 10,000 سانتي متر مربع کېږي یا هم یو متر څو فوټه کېدی 3.28 فوټه. او اوس د دواړو خواو د مساوات مربع یو متر هم مربع که 3.28 فوټه هم مربع چې 3.28 دوه وارې په ځای کې ضرب کې 10.8 کېږي نو یو متر مربع 10.8 فوټ مربع کېږي. یو فوټ څو انچه کېدی 12 انچه اخو دواړو خواو سره مربع که یو فوټ به مربع سي مساوي کېږي 12 مربع کې یو سل 4 انچه مربع کېږي. یو انچ څو سانتي متر کېدی 2.45 چې مربع کې 6.42 سانتي متر مربع کېږي. بل د سطحې دپاره یا د دوه بودي دپاره یو ډېر مروجه واحد هکتار. یو هکتار لکه څنګه چې نامه څه معلومیږي یو هکتو 100 متر کېږي اخو 100 چې مربع کې دا یې 10,000 نو یو هکتار 10,000 متر مربع کېږي. بل ولیم یا د حجم واحدات دي هلته لکه څنګه چې موږ او تاسې د طول واحدات مربع کول دلته د طول واحدات مکعب که ولې چې والیم یعنی حجم 3 بودي دی طول لنت یو بودي دی صرف پر یوه بود باندې جسم فاصله یا تغیر مکان راشي چې هغه په متر یا انچ یا فوټ سره اندازه کېږي. که چیرې سطحه یا دوه بودي مو اندازه کول
هغه موږ او تاسې ته متر مربع یا فوټ مربع یا په انچ مربع سره راشي. او که چیرې حجم موږ او تاسې سره څېړو نو په حجم کښې موږ او تاسو 3 ابعاده څېړو، د ایکس وای او د زیډ بعدونه 3 سره. نو بناءً ورې واحد باید مکعب یو متر 100 سانتي متر کېدل. او اوس دواړه خوا مکعب یو چې مکعب کې هغه یو کېږي، متر مکعب به نیوشته کړو مساوي کېږي په 10 مربع چې مکعب کې نو په توان سره ضربېږي. مربع د مکعب سره چې ضرب کې 10 په توان شپږ کېږي. نو یو متر مکعب 1 میلیون سانتي متر مکعب کېږي. یا یو متر څو انچه وه؟ یو متر 9.7 انچه وه. اخو 9.7 راواخلو مکعب یې تا ته به 6.1 ضرب 10 په توان 4 انچ مکعب په لاس درکړي. یو فوټ څو انچه کېدی؟ یو فوټ 12 انچه کېدی. اخو 12 مکعب یعنې 12 چې په 2 وارې په ځان کې ضرب کړې دا 1.4 یو وارې بیا په 12 کې ضرب کړه دا 1228. نو یو فوټ مکعب 1228 انچ مکعب کېږي. همدارنګه لیټر دی، لیټر د حجم واحد دی چې یو لیټر 1000 سانتي متر مکعب کېږي. یا هم که چیرې سانتي متر او د فوټ د رویې سره محاسبه کړې 0.035 فوټ مکعب کېږي. یو فوټ مکعب چې دی هغه 28.2 لیټره یا 2.48 ګیلنه کېږي. یو ګیلن 3.8 لیټره کېږي. 3.8 لیټر دا همیشه په یاد لرئ. یو ګیلن تر 4 لیټره تقریبا یو څه کم یا که چیرې راونډ اف یې کړي 3.8 لیټره راځي. بل د کتلې واحدات کې 1000 کیلوګرامه کتله یو ټن کېږي یا یو میټریک ټن موږ ورته ته وایو. سلګ د کتلې واحد دی په اف پی ایس سیسټم کښې، فوټ پاونډ سیکنډ سیسټم یا برټش سیسټم کښې د کتلې واحد سلګ دی. یو سلګ 14.950 کیلوګرامه کېږي. بل یو اټومیک ماس یونټ چې موږ ورته ته وایو، اتومي ماس کتله چې د 12 کاربون مقدار چې پر 12 باندې تقسیم کړې 1.55 ضرب 10 په توان 22 کیلوګرام کېږي. یا 901.5 میګا الکترون وولټه تقسیم پر د 9 سرعت مربع. دا و د کتلې واحدات. دا به زه د قوه واحداتو ته یو نیوټن په دقیق ډول 0.224 پاونډه کېږي. پاونډ د قوې واحد دی. یا که چیرې برعکس یې کې سره یو پاونډ 4.448 نیوټن کېږي. یو مایل پر ساعت باندې 1.40 فوټ پر سکند کېږي. دا د تیزي چټکتیا واحدات دي یا د سرعت د ولاسټي واحدات. یو متر پر ثانیه 100 سانتي متر پر ثانیه کېږي یا 3.23 فوټ پر ثانیه کېږي. ولې چې ثانیه په مخرج کې هماغه ثانیه ده، یوازې متر مو سانتي متر یا هم فوټ ته اړول. یو مایل پر دقیقه 80 مایله پر ساعت کېږي. ولې ځکه چې یوه دقیقه 1/80 د ساعت کېږي. نو خو 1/80 د ساعت لوړ راواړوه سرعت هغه به 80 شي. نو خو یو مایل پر دقیقه 80 مایل پر ساعت کېږي یا هم 80 فوټ پر ثانیه کېږي. د تعجیل واحدات یو متر پر ثانیه مربع، په مخرج کې بیا هماغه ثانیه مربع صرف متر په دغه باندې واړو فوټ، دا 3.28 فوټ. یا یو متر 2 سانتي متر پر ثانیه مربع کېږي. 100 سانتي متر پر ثانیه مربع. یو فوټ پر ثانیه مربع 2 سانتي متر پر ثانیه مربع کېږي، ځکه چې یو فوټ 10.48 سانتي متر کېږي. بل د فشار واحدات په فشار کې موږ او تاسو په سی جی اس سیسټم کښې او په اف پی ایس سیسټم کښې واحدات لرو پاسکال او بار. یو بار تقریبا 100,000 نیوټن پر متر مربع کېږي یا 14.5 پاونډ پر انچ مربع. ګوره آی ان یې لیکلي، نقطه یې ورسره لیکلې بیا یې مربع کړې. اټموسفیر د فشار واحد دی 280 ملي متره ستون د سیمابو کېږي د بحر په سطح کښې یا 90 سانتي متر ستون د سیماب. یو اټموسفیر 14.7 پاونډ پر انچ مربع کېږي یا په دقیق ډول 1,1400 پاسکال یا نیوټن پر متر مربع کېږي. پاسکال خپل عبارت د 1 نیوټن پر متر مربع دی یا 1.15 پاونډه پر انچ مربع. د وخت واحدات یو کال 365 ورځې دی یا هم 3.14 ضرب 10 ثانیه یا هم 1.5 میلیونه ثانیه کېږي. 1.5 میلیونه ثانیه. یوه ورځ 24 ساعته او 1 ساعت 80 دقیقې او 1 دقیقه 80 ثانیه. یا هم
یوه ورځ 1440 دقیقې ده، یا هم یوه ورځ 86,400 ثانیې کېږي. یو د انرژي واحدات دي. د انرژي په واحداتو کښې اول ژول راځي. یو ژول 0.338 فوټ پاونډه کېږي. فوټ پاونډ د انرژي واحد. یو کیلوري 4.185 ژوله ده. یو بی ټي یو یا برټش ترمل یونټ 252 کیلوري کېږي. یو بی ټي یو برټش ترمل یونټ هغه مقدار تودوخه چې یو پاوند اوبو د حرارت درجه 1 فارنهایت لوړه بوځي. یو الکترون ولټ خپله د انرژي واحد دی چې 1.802 ضرب 10⁻19 ژوله کېږي. یو کیلو واټ هاور، کیلو یې په کوچني لیکلی، اچ هم کوچنی دی، ډبلیو غټ دی. دې ځای کې ورته وګورئ دا کیلو د کوچنی کې په کوچني کې سره لیکل کېږي کیلو. واټ دی په غټ ډبلیو سره لیکل کېږي او هاور په کوچني اچ سره لیکل کېږي. نو کې کیلو هم کوچنی راځي، ډبلیو واټ غټ راځي او اچ هاور هغه په دې ځای کې یو کیلو واټ هاور 3.8 ضرب 10⁻⁴ ژوله کېږي. کیلو واټ هاور د انرژي واحد دی. که ساده واټ وای هغه بیا د توان چې وخت سره راغلی توان ضرب وخت بېرته په انرژي او بل توان دی. یو هارس پاور د توان واحد دی چې 500 فوټ پاونډه پر سیکنډ کېږي، یا 0.4 کیلو واټه، یا هم د کیلو څخه خلاص که 246 واټه کېږي. یو واټ ژول پر ثانیه ده. او یو بی ټي یو د تودوخې یا د انرژي واحد تقسیم پر وخت عبارت دی د توان څخه چې 0.23 واټه کېږي. بل هم تقریبي قیمتونه یې راکړي دي چې معمولا په دې کتاب کې په ځینې ځایو کې موږ تاسې ځینې تقریبي قیمتونه چې دغه علامه د تقریبي مساوات ده وبه کارول شي. په ځینې ځایو د کتاب کښې د دې دپاره چې موږ او تاسې کار ژر مخته بوځي یا یو شی د غونې لږ پرسپشن راکړي، موږ او تاسې 1 متر په 1 یارډ په ګز سره فرضوو، 1 کیلوګرام په 2 پاونډه سره فرضوو، 1 نیوټن د پاونډ 4مه حصه ده. ګوره دا او دا پاونډ فرق دی. دغه پاونډ چې دی د کتلې واحد دی او دلته دا پاونډ چې دی د قوې واحد دی. 1 لیټر د ګیلن 4مه حصه فرضوو. 1 متر پر ثانیه تقریبا 2 مایله پر ساعت کېږي. 1 کال پای ضرب 10⁻9 سیکنډ کېږي. د پای قیمت 3.14 دی. هلته هم 3.52 راغلي. 80 مایل پر ساعت تقریبا 100 فوټ پر ثانیه کېږي. تقریبا 1 کیلومتر نیمایي مایل فرضوو، ولې چې 1 مایل مساوي کېږي 1609 متر حساب. بل به راسو د ګریک الفابیټ، لاتیني نومو الفابیټ په سره زده. دا غټه A B و دا علامې چې وینئ دا په معنا د الفا، بیټا، ګاما، ډلتا، اپسلون، زیتا، ایتا، ثیتا په معنا ده. او دغه بیا کوچني حروف دي لکه موږ تاسو په الفابیټ په انګلیسي ژبه کې لرو. یو غټه A B C ده، بل کوچني A B C ده، یا کیپیټل الفابیټس او بل ته سمال لیټر الفابیټ ویل کېږي. دا کیپیټل لیټرز دي او دغه سمال لیټرز دي. الفا، بیټا، ګاما، ډلتا، اپسلون، زیتا، ایتا، تیتا او دغسې نور ایوټا. یو دغه لفظ ته پسای ویل کېږي، PSI 3 سره تلفظ کېږي. پسای